د امن کور قدردان هیواد زما مومن افغانستان هیواد ډاډ او سیژلا لري تکړه بچي وطن زار جنتي وطن. بسم الله الرحمن الرحيم. كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات. صدق الله وصدق رسوله الكريم. يا معشر القرى ويا ملح البلد، يا معشر القرى ويا ملح البلد، من يشله الملح إذ الملح الفسد. د افغانستان د اسلامي امارت د پوهنې وزارت معین صاحبانو او د زیرت وزارتو معین صاحبان او راغلو میلمنو او همداراز د رسنیو ټولو استازو لومړی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو تقدیموم. محترمو، لکه څنګه چې علماء کرامو وویل، مشایخو بیانونه وکړو، نن د موږ او تاسو د مجلس دلته یوه مذاکره ده، ځکه دلته الحمدلله ټول دعوت شوي کسان هغه علما دي. نو موږ او تاسو باید خپل محتوا مجلس هم د دغو علماو په مورد هم د دوی په وظایفو را مختصر. نه غواړم چې زیات بیانونه وکړو، خو مختصر هغه شی چې د نن مجلس سره تطابق خوري یا د نن مجلس د محتوا ضروریات دي یا د دغو علماو سره مذاکرې ته ضرورت لیدل کېږي، په هغوی باید د خپل مجلس را وڅرخوو. علماء کرامو څنګه چې نن ورځ دا سیمینار دایر شوی لپاره د اصلاح د مبلغینو، بناءً زه دغه موضوع ته متوجه یم چې اصلاح د مبلغینو په هغه مذاکره باندې راشي. او مخته علماء کرامو وویل دا تاسو ته تعلیم نه ده، تاسو ته تدریس نه ده، تاسو ته ښودنه نه ده، بلکې یوه مذاکره ده. علماء کرامو د هر نظام، بلکې خاصتا د اسلامي نظام یا د اسلامي امارت هغه محور او اساسي رکن هغه څه شی ده؟ هغه دعوت و ارشاد ده، هغه امر بالمعروف ده. د ما او تا په ټولنه کې امر بالمعروف او دعوت ارشاد هغه یوه اساسي نکته ده، هغه مرکزي حیثیت لري، هغه د موږ تاسې هغه محور ده. نو بناءً د دې ټولې ټولنې د افغانستان د اسلامي امارت د ټولو ارګانونو قلب هغه امر بالمعروف او دعوت و ارشاد ده. نو که د ما او تا امر بالمعروف یا دعوت و ارشاد یا د ما او تا دغه ارګان هغه اصلاح وي، د ما او تا به ټول ملت، د ما او تا ټول ولس، د ما او تا ټول ادارات، د ما او تا ټول امیرین، د ما او تا ټول مامورین هغه به اصلاح وي. نو ضرور دا ده چې موږ تاسو کوشش وکړو تر څو اصلاح د دعوت و ارشاد د مبلغینو راشي، او دعوت و ارشاد مبلغین هغه کوشش وکړي چې هغه په ځان کې اصلاح راولي. د هغې لپاره څو امور ضرور دي، څو شیان ضرور دي، څو موارد ضرور دي. لومړی هغې ته دا ضرور ده چې اصلاح د خپل نیت وکړي. ما تاسو ته هغه حدیث تلاوت کړ، ما تاسو ته حدیث قرات کړ. لومړی حدیث چې په ټولو کتابو کې راځي یا د ټولو کتابو په مقدمه کې راځي یا د ټولو کتابو په آغاز کې راځي یا د موږ تاسې د هغه کلام په سر کې خلق د مجالسو په سر کې بیانوي یا د موږ تاسې ضرورت ورته پیدا کېږي. د ما او تا لپاره مقدمه، د ما او تا لپاره هغه مبادی هغه څه شی دي؟ هغه اول اصلاح د نیت.
ما او تا باید اصلاح د نیت راولو، ما او تا اصلاح د نیت وکړو، ما او تا خپل نیت اصلاح کړو تر څو د ما او تا د نیت په اثر باندې د ما او تا اعمال اصلاح شي، د ما او تا د اعمالو په اثر باندې بیا ټولنه اصلاح کیږي، نظام اصلاح کیږي، رعیت اصلاح کیږي، خو بشرط چې ما او تا اصلاح د نیت وکړو. نبی اکرم صلی الله علیه وسلم وایي انما الاعمال بالنیات، د عملو دارومدار، د عملو موقوف علیه، د عملو د اعتبار وړ هغه څه شی دي؟ هغه نیتونه دي. ما او تا باید کوشش وکړو چې خپل نیتونه اصلاح کړو، ما او تا کوشش وکړو چې د خپل نیت اصلاح وکړو، ځکه ضروري شیان په امورو کې اصلاح د نیت. د دغه حدیث په مورد کې علما لیکي، امام شافعي رحمت الله تعالی علیه وایي دا نسب د دین ده، دا نسب د دین همدغه حدیث ده، نسب د احکامو همدغه حدیث ده، نسب د علم همدغه حدیث ده. امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه وایي همدغه حدیث هغه ربع د دین ده، هغه ربع د ټول علم ده. نو چې ربع د دین شي یا نسب د دین شي، ضرور ما او تا ته اصلاح د دین ده او په همدغه حدیث باندې عمل کول ده. ځکه امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه ټول دین یا ټول احکام د دین هغه په څلور حصې تقسیموي: الحلال بین والحرام بین، ومن حسن الاسلام ترک مما لا یعنیه، او زهد په دنیا. بل ورسره څه شی ده؟ بل اصلاح د نیت، هغه اعمال چې هغه په نیت پسې تعلق لري، باید ما او تا خپل نیت اصلاح کړو. نو د ما او تا ټولنه به اصلاحي، د ما او تا جماعت به اصلاحي، د ما او تا خلق به اصلاحي، د ما او تا مامورین به اصلاحي. ضرور دا ده چې ما او تا اصلاح د نیت وکړو. شیخ صاحب نظام احمد بعضې امورو ته اشاره وکړه او ډېر مهم امور وو. ګورئ اعمال هغه درې قسمه دي. یو هغه اعمال دي چې هغه مقصود بذات، یو هغه اعمال دي د نور اعمالو لپاره شرط دي، یو هغه اعمال دي چې هغه مباحات دي. هغه اعمال چې مقصود بذات دي علماء کرام دلته ټول وایي، محدثین ټول وایي، محدثین د دغو انما الاعمال بالنیات دغه تاسو خو علما یاست، دغه د با تعلق شور کوي دغه د هغو اعمالو لپاره چې هغه مقصود بذات دي، لکه لمون، لکه زکات، لکه حج. مثلا پنجبیناوي د اسلام د هغې لپاره علما دلته څه تقدیر وایي؟ هلته وایي انما الاعمال بالنیات، شهادت د عملو، موقوف علیه د عملو، د شهادت لپاره هغه نیت. که د ما او تا نیت اصلاح و عمل به مون اصلاحي، که د ما او تا نیت صالح و عمل به مون صالح، که د ما او تا نیت سم و عمل به مون سمي. کوم اعمال؟ هغه اعمال چې مقصود بذات دي، لکه څه شی؟ لکه لمونځ، د هغوی صحت او د هغوی فساد، د جهاد صحت او د جهاد فساد، د روزې صحت او د روزې فساد، د زکات صحت او د زکات فساد. هغه د ما او تا په څه تعلق لري؟ هغه د ما او تا په نیت تعلق لري. دوم هغه اعمال دي چې هغه اعمال هغه شرط لپاره د نور عملو وي، هغه مقدمه لپاره د نور عملو وي، مقصود بذات دی نه وي، لکه اودس. هلته بیا علما تقدیر هلته څه تقدیر دي؟ انما الاعمال بالنیات، اعتبار ثواب د عملو هغه په نیت باندې ده. هلته خو شهادت د اوداسه راځي، که ما او تا نیت وکړو که نه وکړو شهادت د اوداسه راځي. که ما او تا دریاب ته ولوېږو هم د ما او تا اودس کېږي، که ما او تا څاه ته ولوېږو هم د ما او تا اودس کېږي. خو مګر د دغو ثواب هغه په چا پسې تعلق لري؟ هغه د ما او تا په نیت. نو ما او تا که په یو عمل ثواب مرتب بولو، که په یو عمل باندې ثواب ما او تا ګټو، که د یو عمل د ثواب لپاره کوو، ما او تا باید اول اصلاح د نیت. او دریم هغه عملونه دي چې هغه مباحات، مباح عملونه دي. یو هغه عملونه مقصود بذات شو، یو هغه عملونه چې شرط لپاره د نور عملونه، یو هغه مباحات عملونه دي. د مباحات و حسنات، د مباحات و حسن هغه په نیت باندې ده، د مباحات و قبه هغه په نیت ده. که یو مباح عمل کوو، ما او تا یو تجارت کوو، ما او تا یو بل عمل کوو، خو هلته نیت اصلاح وکړو. ګورئ زموږ یو استاد و، هغه یو وخت عجیبه خبر وکړه. د علماو خبرې هغه ملوک دي خبرو دي،
د علماو خبرې هغه مقتدا دي خبرو دي زموږ استاد و یو چا ویل ما یو دغه کې چې ډېر ښه لمر ځینې راشي ده ورته وویل دغه کړکینه چې دې پرېښوده تا باید دا نیت کړی وای چې له دې اذان راشي او زه اذان واورم بیا جومات ته ځان حاضر کړم آیا دا یو مباح عمل و خو دغه مباح عمل د هغوی حسن په چا پسې موقوف و هغه په حسن د نیت پسې د هغوی قبه هغه په قبه د نیت پسې موقوف وه نو ما او تاسې خپل عملونه اصلاح کوو ما او تاسې خپل عملونه ښه بولو ما او تا په خپلو عملو باندې ثواب مرتب بولو باید اصلاح د نیتو کوشش وکړو علما کرامو چې خپل نیتونه اصلاح کړو کله چې ما او تا دعوت وځو ګورئ ما او تا د دې ټولنې مالګه یو ما او تا د ټولنې مرکزیت حیثیت لرو ما او تا د ټولنې لپاره هغه حیثیت لرو چې ټوله ټولنه هغه په ما او تا پسې موقوفه ده خدا نخواسته د علما کرام ناست دي ګورئ دا ګناه کبیره او صغیره د دې مختلف تفاسیر راغلي د ګناه کبیرې مختلف تفسیرونه راغلي مثلا صریح نصیب کې صریح عذاب وعید هلته راغلی بعضې علما وایي نه د ګناه کبیره دا تفسیر ده چې دا نسبت و مرتکب ته ده که مرتکب غټ سړی و نو د هغو ګناه صغیره هم کبیره ده او که مرتکب عادي سړی و هغه ګناه صغیره یې هغه یې صغیره ده نو هغه د یو حکم تغییر هغه په ما او تا راځي ما او تا د ټولنې لپاره مهم عنصر یو ما او تا د ټولنې لپاره مقتدایان یو ما او تا د ټولنې لپاره امامان یو نو تر هغه وخته چې ما او تا خپل ځان اصلاح کړی نه یو بیا ټولنه نسو اصلاح کولی که ما او تا په ځان کې اصلاح نه یې راوستلي بیا ټولنه نسو اصلاح کولی که ما او تا علم په خپل ځان نه یې عملي کړی بیا په ټولنه کې ما او تا دا خبرې اثر نه لري بیا د ما او تا اقوال اثر نه لري نو ضرور دا ده چې ما او تا اول نیت اصلاح کړو تر څو تبلیغ ته وځو تر څو دعوت ته وځو تر څو خلکو ته دعوت ورکوو ما او تا څه وکړو ما او تا باید خپل نیت اصلاح کړو ځکه دار و مدار د ټولو اعمالو هغه اعمال که مقصود بذات وي هغه اعمال که شرط لپاره د نور اعمال وي او هغه اعمال که مباحات وي د هغوی دار و مدار صحت او فساد هغه تر چا پورې موقوف شو تر نیت ما او تا باید نیت اصلاح کړو دویمه خبر دا ده چې ما او تا دغه کوم دعوت چې ورکوو خلکو ته لومړی یې باید په ځان باندې عملي کړو ځکه خدا نخواسته چې ما او تا په ځان عملي نه کړو ما او تا عاملین د دې ونه ګرځو ما او تا په دې باندې عمل ونه کړو بیا به مستاخ ما او تا د دغه حدیث ګرځو خدای نخواسته یا ایها الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون کبر مقتا عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون ګورئ دلته دغه دا محدثین وایي چې دلته یو دعوت ده او یو دلته ادعا ده داعی ده ما او تا که دعوت ورکوو ولا دعوت کوونکي تر دغه آیات د دغه مستاخ نه ګرځي د دغه وعید لاندې نه راځي او هغه کسان چې هغه دعوت هم کوي او دعوه هم کوي بیا هغه تر دغه آیات لاندې راځي او مصداق د دغه آیات ګرځي ځکه دا دعوت خو هغه د تنا یو څوک راولاړ دي لکه دغه تبلیغان هغه دعوت کوي خو ما او تا دعوت هم کوو او ما او تا دعوه هم کوو ځکه ما او تا امیرین یو ما او تا مسئولین یو ما او تا مکلف یو په دې باندې چې خلق به په دې باندې مامور ګرځو او په خلقو لکه مولوي صاحبانو مخته حدیثونه بیان کړل که هغه په دعوت د ما او تا نه کېږي بیا به هغه نور تر څو عملي هم له هغوی سره ما او تا مبارزه وکړو او عملا یې په هغو باندې تطبیق کړو نو ما او تا داعین هم یو او ما او تا دعوت کوونکي هم یو ما او تا دعوه کوونکي هم یو ما او تا دعوت کوونکي هم یو نو هغه خلق چې هغه دعوت کوونکي هغه مصداق د دغه آیات ګرځي نو خدای نخواسته ما او تا مصداق د دغه آیات ونه ګرځو یوه دا خبره بل ابراهیم تمیمي چې یو لوی صحابي ده عظیم صحابي ده هغه څه وایي ما عرضت قولي على عملي ما عرضت قولي على عملي الا خشيت ان اكون مكذبا یا الا خشيت ان اكون مكذبا دواړه روایت راغلي وایي زه خپل قول په عمل نه پیښوم مګر زه ډارېږم چې خدا نخواسته زه به مکذب یم یعنې څه یې معنا دی
دا د قول د ابراهیم تمیمي رحمت الله تعالی علیه څه معنا ده یا د هغوی مفهوم څه ده یا د هغوی مضمون څه ده د هغوی مصداق څه ده هغه وایي زه تبلیغ کوم هغه مشهور مواعظ و هغه مشهور مقرر و هغه زیات فصاحت و بلاغت درلود هغه خلق په ښه اساني پوه کولی شول دی وایي هر وخت چې زه په منبر ودرېږم هر وخت چې زه منبر ته پورته سم او خلقو ته تقریر کوم زه له څه شي ډارېږم ما عرضت قولي على عملي الا خشیت ان اکون مکذبا زه نه پیښوم قول په عمل مګر زه له دې ډارېږم چې زه به مکذب یم ځکه د عمل د ما به مکذب د ما د قول شي اعمال مې یو رقم او قول مې بل رقم افعال مې یو رقم قول مې بل رقم حرکات مې یو رقم قول مې بل رقم نیت مې یو رقم قول مې بل رقم نه دماغ ته باید څه تدابق وخوري دماغ ته عمل او دماغ ته قول باید تدابق وخوري څنګه چې هغه عمل وي قولم باید هغه شي څنګه چې قول وي عملم باید هغه شي نو ضرور دا ده چې ماو ته تر اقوالو اعمالو ته تقویه ورکړو ماو ته یې اوله وار دغه اقوال چې دا حدیث وایو یا آیاتونه وایو باید لومړی په ځان باندې عملي کړو تر څو مصیر تمام شي دوم دغه روایت چې راغلی د تابع د قول الا ان اکون مکذبا یعنی خدا نخواسته ول په دې ډارېږم چې خلق به راولاړ شي چې ته دروغ وایې ځکه اعمال دې یو رقم دي او اقوال دې بل رقم دي اقوال دې ډېر حسین دي اعمال دې حسین نه دي آیا چې تابعي دا قول وایي چې تابعي سره دا خشیت شته له تابعي سره دا ویره شته له تابعي سره دا خوف شته له هغو سره دا یو فکر شته له ما او تا سره څنګه نشي پیدا ما او تا باید ډېر متوجه شو ګورئ دا زو مسایلو ته ونه ګورو زه په خپل ځان کې یارې ما او تا تفکر وکړو ما او تا خپل ځان ته متوجه شو تر څو که خپل ځان ته متوجه شو د ما او تا دا دعوت و ارشاد د ما او تا امر معروف هغه به بیا مؤثر وي هغه به بیا ټولنه جوړوي هغه به نظام جوړوي هغه به حکومت جوړوي هغه به اداره جوړوي هغه به په ولس کې اصلاح راولي هغه به د ما او تا په وزارتو کې اصلاح راولي او خدا نخواسته که ما او تا د هغه قول مستاق وګرځو بیا به نو ما او تا نه ځان جوړوي او نه به مو ټولنه جوړوي مشهور یو دغسې راغلی قصه وایي یو معلم یا استاد شاګرد ته سبق وایي د هغوی ژبه کې لکنت و وایي ووایه الف وایي هغه به الف ویل وایي ته ورته وویل چې سم یې ووایه وایي خو سم یې وایم بیا به ورسې الف نو ځکه ما او تاسې الف وایو آیا په خلقو بیا الف ویلی شو په خلقو با ویلی شو په خلقو تا ویلی شو ما او تا په خپله الف بولو نو بیا له بل چا چې ته توقع کوو ما او تا د دعوت و ارشاد وایو ما او تا مصلحین د خلقو یو چې په خپله اصلاح نه یو ما او تا به بیا صلح د بل چا څنګه راوړو یا معشر القرى و یا ملح البلد من یصلح الملح اذ الملح الفسد ای جماعت د قراو ای جماعت د مبلغینو ای جماعت د مقررینو ای جماعت د دعوتګرانو ای جماعت د مدعینو تاسو چې په خپله څه شی سي خدا نخواسته که خلق خراب شي هغه خلقو به په تاسې سم کو ملح چې په خپله خرابه شي د هغوی ملح به بیا څه چاره کوو نو ما او تا متوجه باید ځان وته او دوم خبره دا ده چې ما او تا تر قولي تر اقوالو ما او تا اعمال ډېر موسي موږ هغه ظاهري ژوندي مثالونه لرو الحمدلله ټول علما یاست صرف د ذکر او د دې په خاطر چې دلته موږ یاد کړو په هغوی خاطر دې ووایو تر څو آینده کې موږ تاسې متوجه شو علما کرامو کله چې صلح د حدیبیې راغله کله چې صلح د حدیبیې راغله هلته نبی اکرم صلی الله علیه وسلم او صحابه هغه ګورئ له مکې مجمع منع سو او دوی احرامونه تړلي وو خو هلته صحابه وو نه احرام ایسته کاوه او نه یې سر خریل هر بار چې نبی اکرم صلی الله ورته ویلي خو کله چې نبی اکرم صلی الله عملا خپل سر وخریل ټولو صحابه وخریل آیا هلته د عمل اثر و ډېر او که د قول هلته عملي مشروعیت ډېر و او که قول ډېر مشروع هلته د نبی اکرم صلی الله قول ډېر مشروع او که عمل ځکه ټولو صحابه و سرونه ورسره وخریل دومه خبر حضرت ابراهیم علی نبینا علیه الصلاة والتسلیم هغه کله چې په اخلاص او په صداقت هغوی په ډېر خلوص د نیت باندې هغه جمرات وویستل شیطان یې وویست
آیا له هغو وخته تر اوسه 100,000 مسلمانان هغه ورځي او هغه عمل کوي؟ آیا هلته عملي کار و که قولي؟ نو ضرور دا ده چې ما او ته عملي کار ته ترجیح ورکړو تر قولي، ما او ته عمل قوي کړو تر قول، د ما او ته د خلقو لپاره یو نمونه او سمپل شو تر څو ما دا خلق په ما او ته پسې اقتدا وکړي. او خدا نخواسته که صرف د ما او ته اقوال هغه مکذب د اعمالو وي، بیا خلق په ما او ته پسې اقتدا نه کوي، بیا خلق د ما او ته هغه قول نه بولي، هغه ما او ته خبر هغه مشره نه بولي. او نن ورځ لکه د اغا صاحب چې ویل نن ورځ د ما او ته غنیمت ده، نن ورځ د ما او ته هغه ورځ ده چې ما او ته کار کولی شو، ما او ته ملت ته خدمت کولی شو، ما او ته ملت ته دین ښودلی شو، ما او ته د ملت په ټولو احکامو باندې، د ملت په ټولو مزایاو باندې، د هغوی په ټولو قضایو باندې حاکم یو، هم حاکم یو هغوی هم داعین یو ورته. نو نن د ما او ته د غنیمت ورځ ده، نن د ما او ته د فرصت ورځ ده. ما او ته انقلابونه ولیدل چې آیا په هغو انقلابو کې یو وخت د فرصت داسې راتلل لکه نن چې دغه مبلغین ورته ده، دغه مواعظین ورته ده، دغه داعین ورته ده، دغه د امر معروف ملګرو ورته ده. هغه عبادت د دعوت ارشاد چې هغه په ټولو عباداتو کې فوق عبادت او مهم عبادت هغه ده. نبی اکرم صلی الله علیه وسلم وایي کل کلام بني آدم علیه لا له الا امر من معروف او نهی عن منکر او ذکر الله. هر کلام د انسان علیه، تاسو علما یاست، د علاو له چې راځي یو لپاره د ضرر راځي یو لپاره د نفع. هر کلام د بني آدم هغه په ده باندې ضرر ده، هغه د ده لپاره تکلیف ده، هغه د ده لپاره عقاب ده، هغه د ده د آینده لپاره یو تکلیف دهنده شی ده. لا له هغه د ده لپاره نفع نه ده. ما سوا له درو شیانو امر بمعروف ده، نهی عن منکر ده، او درېیمو سره ذکر د الله تعالی ده. دا له ذکر د الله تعالی سره یعنی تاسې که امر معروف کوئ یا تاسې نهی عن منکر کوئ، دا داسې مثال لري چې ټول وخت تاسې مشغول په عبادت د الله تعالی کې یاست، تاسې ټول وخت مصروف په ذکر د الله تعالی کې یاست. نو موږ تاسې باید متوجه سو تر څو دغه دین په خپل عملي کړو، تر څو خلقو ته عملي دین وکړي. او هغه شیان یوه بله خبره هم د مذاکرې په ډول زه تاسو ته کوم، ګورئ زیات موږ تاسو کوو چې د خلقو فرضیات نه دي زده، د خلقو ایمانیات نه دي زده. پرون د یو موږ ملګري د دعوت ارشاد دا ماته ویل وایي په څو کورسو زه وګرځېدم، زیات شمېر کورسونه یې وښودو، په دې ټولو کورسو کې د استادانو څه شی نه وزده، دا ایمان امنت بالله یې په لفظ او په ترجمه نه وزده. آیا چې هغه کورسونه یا استادان وي د هغوی نه یې زده، د ما او ته د ماشومانو به څاري، د ما او ته د زنانو به څاري، د ما او ته د هغو خلقو چې هغه له تعلیمه لرې پاتې شوي د هغو به څاري. ما او ته څه باید کوشش وکړو؟ ما او ته د دې کوشش وکړو چې ضروریات د دین اوله وار وښیي. ګورئ حضرت جبریل علیه السلام دا مشهور حدیث بار بار بخاري کې هم تاسې ویلی، مشکات کې مو ویلی، په مقدمه کې هم راځي. هغه چې نبي اکرم صلی الله علیه وسلم ته راغی څو شیان یې ورته وښودو. ګورئ یار په څنګه کیفیت باندې راغی، د هغوی کیفیت څنګه و، د هغوی حالت څنګه و، د هغوی کېنستا څنګه وه، د هغو قعود څنګه و، د هغو جلوس څنګه و، د هغو سلام څنګه و. ما او تاسې خلقو ته دعوت کوو د هغه حدیث مطابق باید دعوت ورته وکړو. او بیا یې څه ورته وایي؟ آیا هلته له جهاده پوښتنه وکړه ورته؟ هلته له نورو شیانو پوښتنه نه. مل ایمانو ومل اسلامو ومل احسان، دغه درې مهم شیانو ما او ته باید د خلقو ته مهم ضروریات وښیو. زموږ یو استاد ده د شیخ صاحب مولوي محمد هاشم، زموږ د دې ټولو استاد و مولوي صاحب محمد افسر، مشهور عالم او حذیق او هغه مدبر انسان و. دې وخت موږ ته سبق کې ویل ولما له یو چا چې امتحان اخیست هغه ډېر لوړ سړی و، قدري سړی و. وایي ما ورته وایي چې ته دا قرآن شریف د اوله سپاره ووایه. وایي ده وایي سبحانک اللهم وبحمدک. وایي ما ورته وایي چې دا خو لمونځ ده نه د اوله سپاره د الف لام میم ذلک الکتاب و، یا سورت فاتحه ووایه. وایي ده وایي چې استاده نور تشریحات دلته نسم وکولی. نو د ما او تا وطن کې هغه خلق استادان دي چې قرآن شریف او لمونځ نشي پېژندلی، دی کلام د الله تعالی ته نور تشریحات نشي وکولی. نو ضرور دا ده چې ما او تا کوشش وکړو هغه ضروریات د دین ورته وښیو، او هغه ضروریات د دین په داسې طریقه ورته وښیو چې هغه د حکمت طریقه وي،
هغه د موعظې حسنې طریقه وي او هغه په ډېر اساني او په ښو الفاظو په نرمو الفاظو هغه ما ته دعوت کړو. الله تعالی دې موږ تاسو ټولو ته په دغه مجلس باندې اجر راکړي او الله تعالی دې په دې مجلس نیک اثار مرتب کړي. هر هغه چا چې په دې مجلس کې هر قدم قولا و فعلا و عملا هغه اخیستی ده، الله تعالی دې مکفر د ذنوبو ورته وګرځوي او آینده دې الله تعالی داسې مجالس وکړي موږ برخمن شي. و آخر دعوانا ان الحمدلله.